د څه د پاسه 1 میلیون افغانیو په ارزښت له کډوالۍ تازه راستنه شو او داخلي بې ځای شوو کورنیو سره 12 زرنجو مرسته ترسره شوه. د مرستو دغې لړۍ پیل د لغمان والي محمد اسف ننګ، مرستیال والي الحاج شهزاده مظلومیار، په ختیځ کې د یونیسیار ادارې مشر محمد، د کډوالو ادارې مسؤل او یو شمېر نورو برخوالو وکړ. لومړی په ختیځ کې د یونیسیار ادارې مشر محمد وویل چې د دوی اداره په بېلابېلو برخو کې له کډوالۍ راستنه شوو او داخلي بې ځای شوو کورنیو سره مرستې ترسره کوي چې په لړ کې نن 12 کورنیو سره د کورني اقتصاد پیاوړتیا او د بدیل معیشت د مرستو په لړ کې هرې کورنۍ ته یو دانه 90 کیلومتر زرنج ورکړ. After this gathering, maybe we'll have a few minutes to your office to explain to you the thing that we do. Basically, this kind of a project, we are trying to help people who are coming back to make their return sustainable and stay home. نوموړي وویل هغه کسان چې دغه مرسته ورسره ترسره کیږي هڅه دې وکړي چې لاسته راغلي مزدورۍ باندې خپل کورونه وساتي او اړ نشي چې بیا کډوالۍ ته مخه کړي. د لغمان والي ښاغلي محمد اسف ننګ لومړی د یونیسیار ادارې له مشر څخه د مننې ترڅنګ دغه ډول مرستې کډوالو او اړمنو لپاره ډېرې مؤثرې وبللې. هغه وویل په دغې چارې سره به په مرکز او ولسوالیو کې د ګڼ شمېر هیوادوالو اقتصادي ستونزې حل او د حلالې نفقې پیدا کېدو ښه وسیله شي. مساعدتونو ادارو لخوا دغه ډېر ښه یو آغاز ده. یعنې که ته تیرو 18 کلو کې بنیادي مساعدتونه د هغه غذا او تامین غذایي او د معیشت د بهبود لپاره داسې پروګرام سوی وای، شاید اوس په ډېر زیات په زرهاو په لکونو خلک به دا راستنېدونکي هغه به اوس په کار و. دا د یونیسیار هم ډېر ښکلی ابتکار ده. واقعا زه ستاسې د ټیم نه د ټولو نه مننه کوم چې تاسې یو ډېر ښه آغاز ته من سن سنة حسنة فله اجرها واجر من عمل بها. دا د حدیث مطابق څوک چې یو ښه سنت ژوندی کړي د هغه اجر هم شته او اجر د هغه چا چې عمل پې کوي. په همدې حال کې محمد قادر چې تازه له کډوالۍ راستون شوی خوښي وښوده چې د ولایتي ادارې د ښې رهبرۍ له امله دوی سره دغه ډول مرستې ترسره کیږي. هغه وایي له دې وړاندې له ګڼو اقتصادي ستونزو سره مخ و او هیله مند دی چې اوس به یې ګزاره ترسره شي. د زړه له کومې ډېره مننه کوو چې موږ سره په دې کې غټه همکاري وکړه. موږ ته سره دا کومک وکړه تر څو موږ په دې باندې خپلو بچیو ته نفقه پیدا کړو او حلال رزق پیدا کو. د ټولو نه موږ ډېره مننه او دا ډاډ هم موږ تاسو درکوو چې موږ په ډېرې ایماندارۍ سره د خپله وظیفه سرته رسو. په دې باندې به موږ خپلو بچیو ته نفقه پیدا کوو او هېڅکله به موږ د خرڅېدلو کوم سوچ او فکر ونه کړو. او انشاءالله چې په دې کې موږ نسي موږ بچي به هم تاسو دعا کوي ځکه چې موږ یو روزګار پیدا کړ او موږ مخکې د روزګار څښتنان سو موږ چې له پاکستان راغلي موږ بېروزګاره ګرځېدو. د لغمان ولایت د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس د معلوماتو له مخې د هر زرنج قیمت 90,000 افغانۍ دی چې ټول اړین اسناد هم لري.